ورحمة الله وبركاته مایل لرم چې ټول ټول به روغ او جوړ یاست او د صحت په جامو کې وپټ یاست. دوستانو ځان تاسو ته یو داسې طریقه ښیم چې د هغې په واسطه موږ په دغې طریقې په واسطه ډېر موږ په اسانۍ سره کولی شو چې د شټل سټاک څخه چې د شټل سټاک یو داسې ویب سایټ دی چې د هغې هغې کې ډېر په میلیونو په زرګونو په زړه پورې تصویرونه ویډیوګانې او هر ډول تصویرونه تاسو کولی شئ له هغې څخه ډاونلوډ کړئ او هغه دان سره لري او ډېر په کوالټي والا تصویرونه دي او تاسو په ډیزاین شیانو په ډیزاین کولو کې ډېره مرسته کوي. نو دوستانو د دې ویب سایټ د څخه مخکې تاسو باید یو سافټویر ځان سره ولرئ چې هغه سافټویر چې دا د فیسبوک لوګو ورک مارک ګور ده. نو که چېرې تاسو غواړئ دا سافټویر تاسو ترلاسه کړئ د سافټویر لینک به تاسو ته ډسکرپشن کې کړم. انتخاب کله به چې دا آپشن انتخاب کړو ستاسو فایل چې کوم ځای کې پروت هغه سافټویر کوم فایل چې تاسو را ډاونلوډ کړی وي او انزیب کړی وي هغه فایل څخه تاسو دغه آپشن انتخاب کړئ او څنګه کې لوډ آپشن انتخاب کړئ. هغه واټر مارک په نوم آپشن به تاسو سره وي دې دې کې به هغه تاسو انتخاب کړئ او بیا به لوډ آپشن لوډ باندې کلیک وکړئ. تاسو هغه لوګو چې د دې ځای ته راځي کله چې تاسو لوګو دې ځای ته راغله نو تاسو کولی شئ دې نه وروسته په اسانۍ سره د شټل لاک شټل سټارټ په نوم باندې دغه سافټویر څخه په اسانۍ سره هغه تصویرونه ډاونلوډ کړئ. ډاونلوډ کول څخه وروسته د هغوی کوم واټر مارک چې دغه په اسانۍ سره لري څخه لرې کړئ. اوس راځو دوستانو فوټوشاپ څنګه کو مینمایز کوو راځو او خپلې صفحې ته دلته اوس موږ راځو دوستانو د شټل سټاک ویب سایټ خلاصو www.shutterstock.com/ویب سایټ خلاص کړو. دا سفر و تاسو ته راشي. کله مو چې د شټر سټاک ویب سایټ خلاص کړو دا سفر و تاسو ته راشي. دلته کولی شئ تاسو وکټرونه پکې انتخاب کړئ، فوټوز پکې انتخاب کړئ، کولی شئ د خپلې خوښې ښه په زړه پورې تصویران له دې ځای څخه تاسو ډاونلوډ کړئ. دا ډېر په زړه پورې او ښه کوالټي والا تصویران لري. د دې ډیزاینینګ لپاره کولی شئ تاسو د دې تصویرانو څخه زیاته استفاده وکړئ. نو دوستانو اوس دلته تاسو د خپلې خوښې تصویر ورکړئ. تصویر که تاسو غواړئ بیکګراوند ریلیټډ به تصویر وي نو تاسو کولی شئ بیکګراوند ولیکئ. دې ځای کې بیکګراوند که هر کوم بیکګراوند تصویرونه وي تاسو دې نه کوم دغه ډول ډیزاین انتخاب کړئ کوم ستاسو خوښ وي هماغه ډیزاین انتخاب کړئ. بیکګراوند ټیکسچر په نوم د مثال په ډول بیکګراوند ټیکسچر انتخابوم. بیکګراوند ټیکسچر تم کله انتخاب کړل دې سرچ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. په سرچ بټن ما کلیک وکړ. اوس راځم دلته ما ته د څو بیکګراوندونه راځي. د بیکګراوندونه زه خپل خوښې او بیکګراوند انتخابوم.
دادی بیک گراؤنڈ ډر راغل کورې دوستانو دې باندې دا د واټر مارک سټر سٹاک واټر مارک لګېدلې ده نو تاسو په دې ځای نه په اتوماتیک ډول لوډ کړئ بیا هم په دې باندې سټر سٹاک دا خپل واټر مارک تاسو څنګه کولای شئ چې دا تصویر ډاونلوډ کړئ او له هغه څخه وروسته د دغه سټر سٹاک دا کوم واټر مارک چې دا په اسانۍ سره لرې کوي. دوستانو راځئ دا په یو نوي ټیپ کې خلاصو. د لینک مثال په ډول دا ما انتخاب کړ او زه د لینک ما په یو نیو ټیپ کې خلاص کړ. کله به چې په نیو ټیپ کې خلاص کړي دوستانو نو تاسو څخه وروسته به چې کله دا خلاص شي د خلاصېدو څخه وروسته دوستانو د www.dat څخه تاسو وروسته په دې ځای کې تاسو صرف دې لپاره J2 انتخاب کوي او انټر ووهئ. J2 ولیکئ او د انټر تڼۍ زور کوي. کله مو چې انټر زور کړو دوستانو اوس به دلته تاسو ته کنټینیو بټن دې ځای نه به کنټینیو انتخاب کوي. کله مو چې کنټینیو انتخاب کړو نو اوس تاسو ته دلته ګټ لینک راځي. دا ګټ لینک آپشن به تاسو څنګه انتخاب کوي تر درې ثانیو پورې تاسو کولی شئ دې ته انتظار وکړئ. د ګټ لینک آپشن مې انتخاب کړو دوستانو اوس راغی دی خو زموږ تصویر دلته راځي. دا لینک تاسو بند کړئ. دلته دې کې تاسو تصویر خلاص شو. کور شټر سٹاک هغه کوم واټر مارک چې وه هغه په فیسبوک بدل شو. اوس دوستانو دغه فیسبوک واټر مارک کولی شو له فوټوشاپ د لارې نه په اسانۍ سره ختم کړو. څنګه ختمو؟ راځي دوستانو په دغه تصویر باندې لومړی رایټ کلیک کوو. کاپي امیج آپشن انتخابو. کله مې چې د کاپي امیج آپشن انتخاب کړو اوس راځم فوټوشاپ ته. فوټوشاپ کې دوستانو راځم همدغه ځای ته کوم چې مخکې ما هغه اکشن نه هغه کوم اکشن د فیسبوک لوګو واټر مارک ریمور انتخاب کړی وو هغه مې ایډ کړی وو. اوس راځم همغسې باندې کلیک کوم دوستانو. ګوره همدغه فیسبوک لوګو باندې مې کلیک وکړه. بیا مې همدغه پلے بټن باندې کلیک وکړو. بیا مې کنټینیو بټن باندې کلیک وکړو. بیا مې آپشن ته انتخاب کړه. وګوره دوستانو هغه زموږ تصویر دلته راغی. اوس دوستانو بیا په کنټینیو باندې کلیک کوم او راځم هغه کوم فایل چې ما ډاونلوډ کړی دی فیسبوک واټر مارک ریمور هغه فولډر ته راځم. هماغه فولډر د لارې زه اوس څنګه کومه همدغه فیسبوک واټر مارک آپشن انتخابوم. دا فیسبوک واټر مارک آپشن انتخاب کوو. دا مې پلیس کړو. له پلیس کولو څخه وروسته دوستانو تاسو په دې همدا دیز باندې رایټ کلیک وکړئ. کله مو چې رایټ کلیک یا ښه کلیک وکړو د پلیس آپشن انتخاب کوي دوستانو تاسو به وګورئ چې د فیسبوک دا واټر مارک په مکمل ډول له منځه لاړ شي. ګورئ دوستانو د فیسبوک واټر مارک په مکمل ډول له منځه لاړ. اوس تاسو راشئ فایل ته راشئ او د سیم آپشن انتخاب کوي یا کنټرول ایس بټن په کیبورډ کې زور کوي. دلته تاسو د خپلې خوښې فایل لپاره ځای انتخاب کوي. ما خو د دوستانو ډیسکټاپ ورته انتخاب کوو. بیا دې ځای کې تاسو د فایل لپاره خپل نوم انتخاب کوي. مثال په ډول ورته بیک ګراؤنډ لیکم دوستانو. ورته بیک ګراؤنډ ولیکه. دې نه لاندې دې ځای کې دوستانو ورته د فایل فارمیټ انتخاب کوم. فایل فارمیټ JPG فارمیټ انتخاب کوو. سیو آپشن مې انتخاب کوو دوستانو. د فایل کوالټي نور هم ښه کوي. اوکې آپشن انتخاب کوي. چې کله مو دوستانو دا اوکې که تاسو وګورئ ستاسو تصویر ستاپ ته راغلی ده او هغه کومه لوګو چې د فیسبوک لوګو وه یا شټر سٹاک لوګو هغه مکمل ډول له منځه لاړ. دوستانو داسې تاسو کولی شئ چې ډېر تصویران شټر سٹاک څخه په اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ. دوستانو ستاسو د کامیابۍ په هیله وسلام ورحمت الله وبرکاته.